دغه وګوره نه استي پارام نه استي اوس اوس کله وند ټاسټ اوس مو کو نه پاو بس نه پاسو نه نه سو هتا وګوره درې ونه تی تران دی شاته ته کټا نه استي او زبره کې کله دی را پاسې نه دی وتا خو هغه ته تل مو تل ویډیو به ته دیو کوم Thank you.